زبیره که تا کتلی نو موږ اکثر دا خبرې کوو په حجرو کې ناست یو چې دا حجره چې ده دا زموږ د پښتنو د ثقافت د اقدارو د ژوند ژواک د دې ټولو ترجماني کوي. بالکل. نو تا دې خبرې ته خیال کړی چې دا موسیقي چې ده یا شاعري هم ورکې واچوه دا دواړه څیزونه هم زموږ د ثقافت او د اقدارو ډېره زبردسته ترجماني کوي. بیخي سمه ده. نو نن خو موږ سره نثار محمد خان صاحب هم ناست دی حجره کې، نور ملګري هم ناست دي، یامین خان هم ناست دی. که نثار محمد خان صاحب نه موږ وورو چې دا موسیقي دا شاعري دا څنګه زموږ د اقدارو ترجماني کوي او د حجرې او د دې حجرې د ناستې او د محفلونو سره نسبت څه دی، نو مزه به ونه کېږي. ډېر خوند به وکړي نثار محمد خان صاحب. نو اول خو زه ستاسو مننه او د خپلو ملګرو هم د حجره کې چې ناست دي چې زه یې حجرې ته رالم او زما د طبیعت خبره مو وکړه، ځکه چې دا حجره په دې کې موږ هر هغه خبره کوو او هر خبره زده کول غواړو، هغه زده کول غواړو چې هغه زمونږ په خپل زړه کې تېرېږي چاته ویلی نه شو. او شاید چې تاسو خو د خیره سره نن سبا خو موږ پښتنو ټول تعلیمونه ډېر کړي، تاسو د خیره ډېر ښه تعلیمونه هم دي او په دې خبر هم یې چې زمونږ دا حجره وړومبنۍ خبره په دې دا کول غواړم پخوا به د حجرو دیوالونه نه وو، اوس د حجرو دیوالونه دي. چونکې تاسو د کلچر خبره کوئ د موسیقۍ په حواله ورته راځو، خو دا یو خبره کومه چې زموږ د دې حجرې واړه دیوالونه دیوالګي بلکې د هغې نه به بهر موږ ویژن ډېر زیات و، لیده به موږ ډېر لرې پورې وطن خپله خاوره خپل پټي نو د هر شا ویژن به ډېر لرې پورې رسېده. اوس دغه چې حجرې ته دیوال جوړ شو بلکې زه به ورته وایم هغې نه ما بیټکۍ جوړ کړو، نو چې بیټکۍ جوړ شو نو زما سوچ محور چې دی هغه یې محدود کړو، ځکه چې پخوا به زما ګډبا یا شپون په پټي کې ټپه ویله نو اکثره به هغه ټپه ما اورېده هم په حجره کې. لکه موسیقۍ خبره کوو خو د موسیقۍ بنیاد دا هم دی چې ما سره په د ټولو نه زوړ صنف چې کوم دی هغه ټپه ده. موسیقي په خپله د ټولو نه زړه به دا ووایم چې که زمونږ زمیندار یو یې جغ په اوږی او هغه سهار لړ شي پټي ته بتک په تاسو پېژنئ، بتک د اوبو یې سره پکې وړې هغې کې دغه نه یعنې غړی وي صرف په هغې کې په هغې به یې اوبس کړې هغه به چې پټي کې بتک کېښودو تاسو یې کینو کوي هغه پټکې وتړو او جغ او یوې به یې راواغسته او چې څاروی به روان شو نو هغه به وي قربان. اوس دا قربان ما سره بیا دې کې لږ بل خوا لغونې تلل غواړم چې ما باندې ټول خلک دا اعتراض کوي چې ستا په دې پښتو کې دا ډز دا ټوپک دا جګړه دا دي، زه ورته هم راشه زما ټپه وګوره په دا خو یا قربان نه شروع کېږي. تاسو ته زما نه زیات ښه پته را زما ټولو ملګرو ته پتې حجره کې موږ سره بېګا راغلي وو بله شپه راغلي وو خلک راځي مسلمانان دا خبرې د زار او د قربان خبرې زار او د نو موږ هر ځای کې زار یا کزار یا قربان بلکې محبت زمونږ میندو خویندو به میچنې وړولې که نه والله د میچنې په هغه ریتم باندې په هغه ګر باندې هغې به هغې دواړو به میچنې به هم کوله او ځان سره به د خپل ژوند هغه کړانې چې دي هغه به یې په ټپه کې ښکارېدې په خپله. دا نثار صاحب تاسو خبره روانه ساتلې بې ادبي دې معاف وي دا خبره ګوره دا حجره ده په دې کې ټیک در مشر خپل ځای دی خو سته چې کومه خبره کې هغه ډېره ضروري ده چې د هغې جواب زر پاتې سوال ووایم. زه دا ویل غواړم چې لکه یوازې د زار او قربان خبره هم نه ده، موږ به هغه زار او قربان په یو ریدم سره په یو ترنم سره ویل، ټپکه شوه یا تاسو د میچنې خبره وکړه نو د پښتنو ښځې زنانه به ناستې وي میچن سره به څه هغه سندره یا څه ترنم کې به لګیا وه سارې به بې اللهو به وه ماشوم به جولای کې پروت و زما او اللهو به ورته هم ویې ګورې بلکل جي زه پښتنه صرف دا کول غواړم چې د موسیقۍ د ترنم او د آلې چې ده د پښتنو په مزاج کې د دې په خټه کې هغه ګلی شوی نه دی ګنې زه خو خدای نه وم چې خټه کې غلی شوی دی خو زه به دا ووایم چې دی ځان سره راوړی ځان سره په ازل کې راوړی یا دا ټکي ورته ولې چې تاسو وګورئ زموږ انساني ژوند ارتقا دا ټکه لږ ګران دی خو شروعات چې کوم شوي دي نو موږ د غار زمانه ورته وایي په غارونو کې به خلک اوسېده ښکار به وکړو نور خو څه نه وو پاڼو نه به ځان پټ کړو په پاڼو باندې را به خو غشي لینده به ورڅخه وو او چې غار ته بل خوشحالي به کوله ګټې به ځونډې وې بالکل په تسمو به یې تړلې وې تسمه
تاسو به پیژنئ دا سرمن چې نری نری کټ کی نو هغې نه خلک ته کټونه هم جوړوي نو هغې باندې هم یو کلچر یو زبردست هغه زموږ په دې کلو کې به کټونه چې وو نو هغه به څه به د سرمنو کټونه اوس زما خیال نشته څه به د پړو هغه د پړو نو د پړو به په دې باندې د بون کټونه د بون کټونه به هغه به ځکه و چې هغه کټ کې منګوړې نه کېږي د سرمنو چې کوم کټ یې کې منګوړې نه کېږي خو د بون به ځکه ورسره جوړو چې موږ سره هندو او مسلمانان موږ یو ځای اوسېدل نو هندوان به د سرمنې په کټ کې ناستېدل نه وایي دا د ګو ماته د غریب په کې نسته ګوره زما د کلچر د بل د مذهب سوره خیال ساتلی دی لکه زه دا د امن په حواله خبره کوم چې موږ خو په دنیا کې لکه سوره پورې چې موږ قومونو هر چا سره زموږ انټریکشن راغلی دی هغې سره ژوند جواک راغلی دی موږ د هغې د سهولت خیال ساتلی دا نثار صاحب دا خبره لږه نو زه بیا راځم ستاسو خبره جی دا خبره لږه د یامین خان ډېر شوقي دی د موسیقۍ نو مجموعي لحاظ سره خو ثقافت او کلچر خبره ټیک ده خو موسیقۍ ته داسې راولو چې زمونږ د پښتانه چې کوم موسیقي د پښتو ده اول خو دا سوال پیدا کېږي چې آیا زمونږ د موسیقي زمونږ خپل پیداوار دی یا موږ د نورو نه اثر اخیستی دی په دې به هم خبره کوو او بل دا ده چې بیا به دا موږ د شاعرۍ سره هم لږ د دې نسبت جوړو خو لومبی راته نو اول خو دا ته چې کومه خبره دوه وکړې یو خبره دا بنیادي دا هم پکار ده چې دا موسیقي د چا وه او لومبی دا خبره دا چې دا موسیقي ما چاته نه راوړه دا سپینول غواړي خبره دا ده د موسیقۍ چې کوم ابتدا به ورته ووایو نو داسې به وګڼو چې په دنیا په مخ باندې ډومنی د باران ساس کې راغی دغه د موسیقۍ ابتدا وه وایي دا څنګه هغه ساس کې چې راپرېوته به اوس هم تاسو وګورئ کور کې باران ورېږي د باران د دې شړک یو اواز راځي یو ساوند یو ریدم ورته وایي هغه یو لی ده ټیک شو جي د هغې نه یو موسیقي پیدا کېږي نو دغه لی چې کوم ده نو دغه خو به راتله خو سهار وختي به چې څه وخت کې زما هغه کس چې کوم سره کټ نو هغه سره کوټه نه وه هغه په غارونو کې اوسېدو نو یو مرغۍ به سهار وختي اواز کو هغه مرغۍ اواز سره به هغه به دومره میوزیک ولو دومره موسیقي به وپی چې په هغې زما یو فوک سندره هم شته وایي په نیمه شپه کړې اوازونه وتوره بلبله ناخا ده خوږ اشنا دې بیل کو تل درځي بچې خوږ اشنا دې بیل کو زما نثار صاحب تاسو خو دا ډېره ښکلې خبرې کوئ او دا سندره هم ډېره زبردسته وویله خو زمونږ دا حجره چې ده نو په دې کې به مونږ سره منګي او رباب او میلسیان دا زما زړه خبر ده نو مې چې په دې هغه څه شو اصل نه اوس دې بلګه دغه ملګری ماته وځي دلته خو رباب نشته دلته منګي رباب هم دلته ځوړندګر دی په حجره کې نه خو ځوړندګر زه خو والا ما چې زما په حجره کې کله کله به دې کې داسې کوو چې یو منګي والا به راشي کنه پښلیدلې کټ کې باغ ناشتي دا خو نوی نوی کټونه دي خیر سره پښلیدلې کټي او هغه ناشتي په هغې کې رباب غږی دې خو سره دوکړه یا منګي منګي نه پاغي ربړ به نو تړلې په لاس پیدا کو لاس ته به خبره لاس ته به زنجیر یا کړای یا ګوتا چولې و هغه به ټک یاستو نو هغه ریدم باغې سره برابرې دو نو تاره موسیقي خبره کوله چې را موسیقي د چا ده دا موسیقي زما ده زما خپل ده ولې زما زه انسان بني ادم د دنیا په مخ چې کوم بني ادم دی دا موسیقي دا هغه ده ځکه چې د دنیا په موسیقۍ کې یو خبره لږه نوې کوم چې موسیقار اوري چې دا خبره باندې پوه شي د موسیقۍ 22 سرونه دي او 22 سرونو کې بیا د باجا کې سبتک تاسو وګورئ هغه 2 شي په دې کې بیا ورپسې نمایا سرونه 12 دي خو موږ چې کوم زده کړي هغه ودی او موږ زده کړي دي مغرب هم دا زده کړي دي خو د مغرب په سیمفوني کې بیا لږ زیات شته سرونه او د هندوستان په موسیقۍ کې هم سرونه دي او ټوله موسیقۍ په دې بنیاد ده په دې باندې نو موږ سره دا موسیقي چې کومه زما ده زما مطلب مې دا دی د بني ادم د انسان ده دا زمونږ ده موسیقي بدل نه زه خلک وایي دا مغربي ده دا مشرقي ده نه زه هغې ته موسیقي وایم بس تاسو وایي خبره لږه اوچته کړم خبرو ډېر خوند کړی خبرو خوند کړی ده ته خو اورې بچی که نه هغه یو نه اوري زما خیال دی بچی ډاډه کېنی زه ذهن کې مې نورې پوښتنې ما د موسیقۍ تاویز خپله دا مې ورته وایي دا او زمونږ ده دې کې د هېڅ چا څه کار نشته خو زما موسیقۍ کې یو زبردست او سره بل خبره ده شاعرۍ تا وکړه د شاعرۍ مو چې د دې بشاعرۍ موسیقۍ او د شاعرۍ سره تعلق ګور وسره جی تاسو یو خبره باندې سوچ کړئ یو د غم نه شروع کو یو کور کې غم شوی او په کوڅه کې جوړه ښځه رادن نشي هغې څه وایي هغې ته وایي سانده او هغه سانده چې وایي هغه خبرې نه
هغه میوزیکل وي هغه میلوډي وي میلوډي هغه بالکل هغه طرز وي خپل لسان دی هغه مړي پکې ستایي مړي صفات بیانوي یا دغه کوروالو درد او غم هغه کې شاملي دا هغه مثال به درکم نوحه مرثیه دا چې موږ سره کوم دي په اردو کې دا ټول میرانی سو معنا دوست ناریم ورته وي کنه دا ټول چې کوم دي نو دا دې طرز خپل الله طرز یا جوړ کړی دا موږ هم دې زنانو په کورونو کې ناست دي او په کورونو کې ماشوم ته الله ویل را زانګو با موږ ته بنش وایو څوک ته شاطر وایي څوک پای کې به دوه پړي ځوانډو زانګو پکې ځوانډه وا جوټه به ورکوله او الله به وي او ماشوم با پټ سترګو بلکې کله کله غلې غونډې به مسکې شه چې الله هو شاء الله هو للی للو للی للو لکه د دې موسیقي هغه د ریتم اثر په ماشوم د دې بنیاد چې کوم دی بنیاد د موسیقي اثر خو په ماشوم نه په غوي باندې اثر غوي مشته دی بالکل صحیح یو بنسکی طاقت شپېلې وها ابو بس شپېلې هغه څو شروع کته نو ته ورونه اثر کته کې وبوته وسه بالکل صحیح دغه شان په صحرا کې اوخ نزي قافله روانه ده او دی او ساز ده زما رباب ته جوړ شوی به ورسته په خبرو کو بل بل ورس کو خیر وګدیږي به خو چې دا ورته نو دا او هغه چې وګړي څه وخت کې هغه چې سریدم تیزیږي هغه سره دا اوخ منډه تیزیږي ځکه وتر سیرا جهاز وې دي ته خداشان وګوره ته او دا شپېلې ما ذکر وکړو اسه د ساز ته هم راځو زمونږ د ساز د پوکی ساز دغه ته سوي شپېلې بالکل بلکې شپېلې ځکه و چې دا شپېلې موږ شپېلې بالکل هغه سره ده لکه په بنگال کې لکه یو بټیالي طرز دی په هغه باندې بانسونه ډیر کېږي هلته که نه نو هغه طرز چې غږېږي نو هغه یې دغه بانسونه را کټ کړي دي هغې باندې هغه پوکي شی جوړ کړی دی هغې ته بانسوري وایي بانس نه یې کټ کړې ده که نه نو دا شپېلې خبره دا شوه نثار صاحب دا شپېلې چې ده شپون سره خاص تړلې ده که نه دا نور خلک هم چې کوم دی نو هغوی شپون غریب چېرته اوزګار چې شپېلې وغږوي نه چې ګډې سره یي نو شپېلې هم ورسره اوزګار نه خو اوس هغې ولې غږوي هغې دپاره یې وړوکی ونه مثال در کومه چې خبره اوږده نه شي اوږدېږي نو ما کابو کوه ځکه چې د ری یو ښار دی د چچنیا سره ښکته غرونه دي مارماره غرونه دي نو هغې په غاړه باندې یو ښار دی په ایران کې ری په هغې کې یو ماشوم و 12 کالو هغه به غویان سرول نو دا کابل نه موږ ته کابل وایو تاسو ته زه نالکو کې ورته درب وایي ګیا سر د هغې کې پونکې غوندي کړې خیال هغه راوشکو به او هغه به مات را مات که په خوله کې به کېښود او غږو به لکه زموږ د پښتو د دروزې اساس دروزې والا اساس چې کوم نو هغه سړی چې کوم هغه د قرآن پاک حافظ و هلک ډېر زبردست عالم و نو هغه سړی چې کوم دی هغه چې کوم شی دغه جوړ شو بیا ایجاد شو هغه له هغه نوم موږ ورکړو هغه ته موږ وایو بو علی سینا دا ډېر لوی نوم دی سینا د شینای نه زه به چې بس تاسو کوم ما ویل چې تاسو خو خبرې ډېرې خوږې کوئ خو زه خوږې نه اوږدې دي تاسو به خامخا زه دې ته راولم چې دا شاعر چې کله شاعري کوي نو د ده په ذهن کې څه ترنم څه ریدم هم وي که نه بالکل ده په دې ملک پوهېږي زما شاعر چې په دنیا کې واحد زما ژبه ده وړومنۍ ژبه خو هبرو ده واشنگټن په یو ګټه باندې لیکلي دي په نیم زره ژبې دي دا عبراني ژبې خبرې کوي تاسو عبراني ټیک شو ایبرو چې دا ټول نه زړه ژبه ده دویم نمبر زړه چې ده هغه پښتو ده که واشنگټن ته لړی هر کله فلولوژي ډپارټمنټ ته لړ شي فلولوژي ته او هلته په ګټ باندې دا نومونه لیکلي ده دغه صحیح ده اوس تا چې کوم تپوس کړی دی اوس موږ سره موږ په دنیا کې واحد قوم یو د بل چا سره دا نشته موږ سره طرزونه مخکې جوړ دي شاعري پرې وروسته کوو دا ډېره اهمه مطلب دا هیڅ سره نشته میټو مثلا ټپه ده ټپه ده صحیح دی په ټپه نه سېلابه او 11 لسته بالکل او دا څلور د کوم ځای نه رااله دا یا قرزان یا کذا یا کذا څلور چې پوره شي یا قربان او که نه ګرامر خو ما نه غلطوم زه ځکه چې زما په سیمه یو سړی پیدا شوی دی پلیدي او هغه ما له سنسکرت ژبې ګرامر لیکلی دی نو زه په ګرامر به پوهېږم په کار چې دا ما ته پته وي نو د ټپې دواړه دغه چې کوم دي مصري برابر دي خو هغه سبجیکټ چې کوم دی که نه هغه لکه زه به یو ټپه تاسو ته کوم راشه جانانه چې پخلا شو راشه جانانه چې پخلا شو دا نه سېلابه ده ټیک شوه او عمر د ژبې مازدیګر د تېر وشي اوس دې کې دا بله 11 لسته نو دا نه غړومبني به په څه برابر یا قربان یا کزار یا کزار زار تاسو خبرې مطلب دا دی نو موږ سره موسیقی وجود مخکې دی دغسې موږ سره ګوره د مصریزه والا نیمکای والا بګتای والا چاربیته والا بدله والا کسر دا 11 قسمونه دي دې ټولو دا موږ سره شته
زما شاعر چې کوم دی دا بچی دی کې بس وک شاعر هم یو زلمه وي پکې شاعر چې کوم دی تاسو هم یو کنه دی جی جی بالکل نو سیوای زمانه زه شاعر نه نو دغه طرزونه موږ سره د میلوډي شته نو زمونږه فطرتن زمونږه دا میلوډي چې ده کنه دا سور چې وته وایي دا خو زناور له الله تعالی یو بخشش ورکړی دی انسان له هم ورکړی دی د په دې کې خیالي خوشحالي کې د کریټیو کار چې ووري په دې باندې د ذهن ته خوشحالي راځي صرف دوه خبره ده کنه دې باندې په دې پیسې نه ګټي ټیک دی د روح خوشحالي کې بالکل بالکل دا انر چې کوم دغه ته سکون رسي تاسو د اصناف خبرو وکړه کنه چې بلاډي او دیار لس کنه چې د ولسی اصناف تی بیا پسې د ادبي اصناف موږ ته اوس مغرب نه راغلي دا جدا کوو دا جاپان نه راغلي هایکو راغلي دا ترل راغلي هایکو خبره کوم نه جی نو ما دا بنیادی سوال زما دا دی چې آیا زمونږ په دغه زړو اصنافو چې کوم موسیقي ختلې ده نو دا اوسنی نوې اصناف چې کوم دي دا غي په موسیقي کې کم یو ته وای مطلب چې غزل شو مثال درکو غزل دغه هایکو ته وای نه جی هایکو نه جی غزل دا هایکو نه هایکو خو د جاپان راغلی ده کنه جی نه راغلی زه ته مثال ثابتوم نثار صاحب دا سړی څومره محققین نه اوس ګوره رمضان ملګری وجره کې ناست دا په کوم تاسو ته زه لوباله هغه به ته وایم نری باران د پاس په لوړې وربینه بالکل جوړې کورمه ته نصیب راوړې ما جانانه لاس راکړه چې دواړه سرزونه داسې دا مطلب دی چې د دریم بسرو یو سرنامه ده دا د هایکو د هایکو د هایکو ډیفینیشن دا دی نو دا هایکو ما سره د نن د یعنی غازی سیال په دیوانه اوس لوبي هم لیکلي دي شاعر افریدي خدای وبخي هغه باندې ما په دیو تاسو په ریډیو نه کله کله اورئ د کیف سلطان او د خیال محمد په واز باندې ذات الله دا ما په دوباره به ریکارډ هم کړی په دې چې دا هایکو خو تاسو جاپان نه مال اوس راړه جاپان ته زه خبره کوم هوکیډو کې هانشو کې کیوټو کې او کډټ کې سلور جزیرې دي په سلور جزیرو کې دا هایکو زمونږ نه تللی نه استاد تاسو چې د میټرو کوم خبر وکړه کنه جی نو هغه د 15 و 15 د کولمبیا مصر د 15 چپوي دا جاپان والا وي او دویمه مصر د و چپوي او دریمه مصر بیا د 15 چپوي زه دا فارمیټ خبره کوم دا فارمیټ هغه قدغن نشته قدغن د فارمیټ ځکه نشته د دریم مصر خبره په اردو کې خبره اوس خو د پښتو خپل نظم جوړ کړی دی نه اوس خو ګوره په اردو کې تاسو وګورئ مخمس ده مسدس ده مسجع ده مستمن ده او ډیر زیات دي په دې کې تر لاسو پورې مصرو پورې غزل روان ده ما سره میرانیس د اردو کې نشم ویل هغه مصری چې هغه مرسیره ته وایم نو هغه داسې هغه مخمس هم لیکلي دي مسدس هم لیکلي دي مسمن هم لیکلي دي نو کته دریو کرا والے کې دوه یو پنځه بل او دا بل نه که هغه فریم بل جوړې غدي آزاد نظم فریم را واخله هغه کوم دغه حساب یعنی یو خبره خو راته کوي جی جی دومره ډېرې خبرې موږ مجموعي په موسیقي مو کې په شاعرانو ما ته دا وایي د وجره کې د خلک چې تنګېږي ما ته سوره وخته پاتې اصل چې ډېر نشي راځي بچو کې دې خبر اورېدو زه څنګه دا خبره کوم چې راځي تنګ ما دا تاسو زه به موس کوم اوس کې به موس کې ما دا پښتنه کوله چې لکه مجموعي خبرې خو موږ ډېرې وکړي دا څه د یو څو کسانو نمونه واخلي زموږ په شاعرانو کې چې د هغې شاعري موسیقي ته ډېره برابري هغې په سورونو پوه وي لکه زه باسې د خپله طرفه د خاطر افریدي نوم واخلم یا حمزه بابا زه به فدا متویر نوم واخلم او داسې حمزه بابا خو ګوره حمزه بابا هغه بالکل دې ته مراوله خجي هغه صوفي شاعر د غزل بابا د رباب به هم غوړو کنه ګور رباب خو شاعري نه ده کنه نه موسیقي ده موسیقي ده خو رباب غوړو خو زموږ سره شاعري چې دینو چاچا دا هم لکه په موسیقي کې په دینو چاچا په شان رباب په نشي غوړول د بختیار په شان نشي غوړول زمیر په شان نشي غوړول باغیرم په شان نشي لکه دا آرټستان چې کوم دی زه په خپل ما خو د لاس معلومات کړي په ستا خو دا زه نشم غوړول نه هغه خو نشته کنه زه کوم چې کوم سره سپیشل وي هغه ته هغه فیلډ فوک پوئټري باندې هغه څه کار نه خوډه کړي او غزل مال لیکل تصوف شاعري مال کړي دا د ټول نو چت لکه سو ځان په خپل کور کې مېل مرته کارش لکه تل په سفر او میزبان راغی ګور سترګې چې مې ډکه ډکه کیږي نوم د تکلیف باران راغی اوس داسې زونه زمانه فوک دغه نه ها اوس دا غر واره کړی دا تور شپو کې سرنګي خوبونه تور شپو کې سرنګي خوبونه وینم بیا د پزرفانو کې اشنا ګلونه وینم هغه د پاغش اشر په میدان کې تماشا شولا یو د چاګریوان بل د جوهر لاسونه وینم نو نثار دا هم غزل دی کنه دا فوق شعر نه دی راځم دکره اوس دا د غزل او دا ما فوق کو ولی ما د په سارنګ راګ دی ٹھیک ده هغه کې موږ واچو دا ما 1900
او څلور اویایم د خیال محمد اواز دا ما په لاهور کې ریکارډ کړ دا تاسو اوس هم غږیږي اوس هم غږیږي خیر او ډېر مشهور دی خو نثار صاحب خبره دا داسې ته وایي سوال پیدا غزل کېږي دی کنه یو سوال پیدا کېږي چې آیا دا غزل چې دی دا په فوک موسیقۍ کې وویلی شي نو دا به فوک شي تاسو فوک موسیقي مې یادو ما ته موسیقي فوک کړی نه چېرې موسیقي ده صحیح دی او فوک چې کوم فوک ولسی موسیقي موږ څه ته وایو چې هغې که زما تال ولسي هغې ته په اردو کې روپک تال وایي موږ ورته تیږړه وایو که نه نو چې دې ته دغه تیږړه دې غزل ته موږ تیږړه لګولې ده په ربي د خدای وبخښي هغه تبله غولې ده نو دوی سره لکه منیر سردي هم پکې ما سره زمیر هم ما سره رفیق شینواري اوس په دې کې دا موسیقاران د فوک په والا دا فوک اصلي کې موږ غلطیږو په دې کې اکثر موږ دا ساز هم فوک ځینې فوک سازونه ګوره کلارنټ یو ساز دی کلارنټ خاجي کلارنټ اوس موږ پښتنو کې کمال دا موږ انګریزي سازونه پښتون جوړ کو هغه ته تور شپېلې وایم اسی موږ سره پښتو کې خپل سازونه د پښتو کم دي ودرېش دي موږ سره ودرېش خو تا ته نه دا انسټرومنټ یا لکه طبله شو یا باجا یا رباب سازونه خو زه پوه شوم هغه ترجمه باندې ترجمه خو نه کوم دوباره نه نثار صاحب زه دا یو خبره کوم سازونه ودرېش دي کوای په دې به یو باندې خبره په اجرا کې چې دا ودرېش سازونه چې کوم دي کنه دا بل دا ډېر ضروری ده او ورسره ځینې نورې خبرې هم دي رقصونه هم دي کنه نو په ودرېش سازونو او په رقصونو په دې باندې خبرې کوو او تاسو زمونږ دا یو خواست دی چې زمونږ بیا هم راځي ان شاء الله اجرې ته به نه اجرې ته مو وایي داسې بالکل زه به ستا د کټ له راځم زه به ستا خواله راځم نو ان شاء الله ان شاء الله زما خلک تنګ شوي ما ته پته ده چې دوی به څوک ګوډ هلک ګورې شپې خلک ګوډ ورته یامین خان ته کېږي ډېر ظالم او د ده مسله ده نو ان شاء الله نورې خبرې بلې اجرې ده ان شاء الله نو زه به ستاسو نه اجازت اخلم که نه زه به اجازت واخلم تاسو به خپلو کې اجازت یو بل نه که نه ګپ شپ به ولګو تاسو ډېره مننه چې تاسو والسلام ټولو ملګرو چوا سرشال جوړه لاسونه